په سلامونو او نیکو هیلو مو هرکلی کوم د پښتو پوسټ چینل درنو مینوالو تاسو سره موږ پرون هم د غریده پروقی او هغې سره د پاکستان د سند صوبې گورنر محمد زبیر یو ویډیو شریکه کړې وه. نو دغه ویډیو په باره کې هم ویل کېدل چې د غریده فاروقی او د محمد زبیر چې د سند گورنر وو د هغوی ناروا تعلقاتو او دغه ویډیو ترېنه بیا هم شوې وه چې تاسو سره اوس یو بله ویډیو د هغوی شریکوم او ټول تفصیل هم تاسو ته درکوم چې دغه کار څه وخت شوی و او په کومه طریقه باندې بیا د دوی نه ویډیو شوې ده او دغه ویډیو چا وایرل کړه. دوستانو تاسو ته معلومه ده چې اکثره وخت په پاکستان کې داسې کارونه کیږي چې کله د انتخابات ورځې رانږدې شي نو په دغه ورځو کې د اکثر سیاستدانانو دغسې ناروا او غلطې ویډیوګانې په سوشل میډیا باندې وایرل کیږي او اکثره وخت دا کار د دوی د پارټۍ مشران خپله هم کوي. دوستانو محمد زبیر د سند پخوانی ګورنر و چې د مسلم لیګ نون یعنې د نواز شریف پارټۍ یو فعال غړی دی او ډیر وخت د دغه پارټۍ نه په مختلفو سیټونو باندې کامیاب پاتې شوی دی چې اوس بیا الیکشن رانږدې دی او د هغه په باره کې دغسې څه ویډیوګانې سوشل میډیا باندې مخې ته راغلې. خو د دغه ټولو ویډیوګانو سره سره اوس یو ویډیو غریده پاروقی سره مخې ته راغلې ده چې د دغه ویډیو په باره کې ویل کیږي چې دوی دواړو په ګورنر هاوس کې ملاقات کړی و او د دغه ملاقات په دوران کې دوی دغه نازیبه او غلط حرکات کړي دي او ترېنه ویډیو هم شوې ده. نو قدرمنو دوستانو تاسو ته په سکرین باندې دغه تصویرونه هم ښکاري. تاسو څه نظر لرئ چې دا به رښتیا غریده پاروقی وي او که نه دا به بل څوک وي؟ ستاسو د نظر منتظر یم. خپل نظر راسره خامخا شریک کړئ او له نورو تازه معلوماتو لپاره پښتو پوسټ چینل سبسکرایب کړئ. ستاسو ټولو ډیره ډیره مننه.